خصوصا د پښتو چې کم زمغه جيبي چینل د ای وی ټی خیبر نوغه د لپاره کډیر کم یو مینو تقریبا یو 200 ډرامې مالې لیکلې یو د لپاره یا خود پلار پارمی کی وقت تیر کرے دے یا دے سوک نہ سوک رشتے دار دے تا خود آرمی آغا زیر زبر اولی کو بے انتہا گران کار دے گا نا تا صرف زمائیں پاگے کے جکم ایکٹنگ ماں کر دے نما دے دا سے لگے چی واقعی ماں کریکٹر سر انصاف کرے دے گا نا وطنا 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 که زما په دعاګانو باندې کیږي پښتانه دي لکه ستوري د اسمان شي قدرمنو کتونکو اعظم خان یم له وطن سره د کراچی په ښار کې موجود یم نن ستاسو پیژندګلوي له یو داسې شخصیت سره کوم له یو داسې پرسنالټي سره کوم چې دې پرسنالټي په مختلفو ډرامو کې بطور اداکار ډایرکټر او رایټر کار کړی دی د دې فنکار نوم دی سید خان نو له سید خان سره تفصیلی مرکه کول غواړو تر دې ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې سید خان ته ښه راغلاست وایم سید خان صاحب السلام علیکم ستړي ماسی وعلیکم السلام ټول نوول خوازیم خان ستاسو د وطن ټی وی ستاسو د ټی وی چې کوم ټیم دی دا غو ستاسو ډیر ډیر مننه چې معلوم په خپل دې ټی وی باندې تاسو یو موقع راکړه او ډیر زیاته مننه کوم ستاسو دې پیل لا څنګه راغی لا چا ځا متاثر شوی زما زیاتر شوق چې دنو غدا اکټینګ نو زیاتر شوق زما دا رائټر چې یار زما په سکرین باندې نوم راشي ما ټول نړم به چې کوم ډرامه لیکلې و نو غدا سندھی او چینل د کے ٹی این په غا چلېدلې و ما په اردو کې لیکلې و صابر قریشی زمګي او ډایرکټر مرګره دې هغه به ترانسلیټ کړو سندھی کې په سندھی چلېدلې و اگر نہ پس بے داغا سے کہتا کہ زما خیال دے پاکستان چ سمر چینل دی اگر ٹول دا پارا ما ڈرامے لکھل دی دا اللہ شکر دے گا نا خصوصا دا پختو چ کم زم دے جبے چینل دے ای وی ٹی خیبر نو غیر دا پارا کڈیر کم یوں میں تقریبا یو 200 ڈرامے مالی لکھل دی دا پارا خیبر ٹی وی کی تا تقریبا 300 ڈرامو ذکر ہو کہ پدا 300 ڈرامو کے دے 100 ڈرامو نمان کا مشتا و خے ای وی ٹی خیبر باندے ما ٹول نہ لمبے یو سیریل لکھو دا غنم زما غلطی زما مسٹیک او ماشاءالله غریدا کامیاب او چری دخل خو خوم کړه هغه نه پس به بل سیریل زما ای وی ٹی خبر د پاره نو لفټ او شارټ فلمونه چې کم ټیلی فلمونه ای وی ٹی خبر د پاره نوغه ما به ته حاصل کړی دي پای کې او مشهور ډیر زبردست یو ډرامه و زما ایت پلی او مسز کمال بیا د ای وی ٹی خبر د انکو د پنجابی جی بیا چینل د ورسره کیټو ورته وي هغه د پاره مې 23 مارچ ته پاره یو پلے لکھ لو نو دا سے بے تحاشا میں لکھ لے سن منا رہتا یاد دس نے دی یاد او ایکٹنگ پوالا دے وی ٹی خیبر دا سے ڈرامی دی چے پاگو کی میں ایکٹنگ کر دے خدا ما لکھ لینے دی نور مرگوری لکھ لی دی او ایکٹنگ میں بکڑ دے غم ڈیرے گھٹی سیریل دی پا کے مشہور سیریل دے زما دا پور زما دے یو 50 ایپیسوڈ دا گئے یو بل سیریل غم زما خیال تقریبا یو 50-55 ایپیسوڈ کلا تولا کلا ماشا یو فیسٹیول دے وی ٹی خیبر او دا اللہ شکر دے چې پاغه فیسټیوال کې زمونږ ډراما چې کومه نوغه په فرست کیټګوري کې نامینټ شو او هغه کې یو کریکٹر د پاره یو بیسټ ایوارډ هم ملو شو هغه ډرامو مالک لیوا دا هغه ډایریکټر هم زما تعبیر نوم دا هغه ډرامې رخصه بی بی بزه خیال نه ساتم نو شو په دا خیال ساتي رخصه بی بی خو زما دا لور غوندي دا رائټر د فارسی یو کہانی لیکي ترتیب کوي یا نو دته د پښتو د تورو د پښتو د ټکو ډیر ضرورت وی دی نو هغه کہانی سي دی لکی بالکل به پاغه کې د پښتو توري یوسوي وی استعمال سي وی نو داستا ټول پر دې باندې ابو رسول بالکل زبردست خبر تاسو وکړه دا ډیر زبردست سوال تاسو کو ما یو ټیم یو ډراما لیکله آرمی د پاره آرمی د پاره ډراما ما لیکلا نو زما غ مرګر ما ته وی هغه یار یا خو د پلار پارمی کې وخت تیر کړی دی یا د سوک نه سوک رشتہ دار دی تا خو د آرمی هغه زیر زبر الی کو نو مطلب دا دی هغه به سټڈی کول راځي کته په پنجابی لیکي ته به د پنجابی کوم سټڈی کوي ته کته په پښتو لیکي د پښتو به کوي دا نه چې مطلب صادر دن اوس زم پښتو فلمونه تاسو وګورئ اکټر نیم صادر به وګی نیم بغیر اس پر زمکہ باندھ رکھا گی سر دا پوئٹری سے تعلق تھے زم دا کے پی کے سر دے
زما ګیره سپینه شوه ما په خپل ژوند کې داسې سړی نه دی لیدلی عام ژوند کې چې هغه نیم څادر ځان سره راکاږي که نه نو د پښتو کې فلم کې چې دا ایکټر دا ښه یا ډایرکټر شو کړی دی یا رائټر لیکلی دی نو دا په چا لیکل دی دا د کم قوم سړی دی چې د نیم څادر ځان سره راکاږي که نه پوه شوې که نه نو یو خو زموږ دا لغونې اختلاف دی چې دا زموږ ثقافت نه دی مونږ بالکل الټا خیو الټا ولې خیو بس مونږ واورېده او ولیکل مونږ سټڈی ونه کړه نو دې دپاره سټڈی ضروری ده چې پښتو زه لیکم نو پښتو دوه یو پښتو نه ده د کے پی کے جدا پښتو ده د افغانستان جدا پښتو ده نو زه چې د افغانستان پښتون خیم نو زه به د افغانستان ثقافت خیم زه چې د کے پی کے پښتون خیم زه به د کے پی کے پښتون خیم نو هغې دپاره سټڈی ډېره ضروری ده ایکټینګ کې د تر اوسه په څورو ډرامو کې د خپل فن مظاهره کړې ما تقریبا کم و بیش سل ڈرامے کو بہ میں ایکٹنگ کریں ٹول ناول دا ٹی وی پی ٹی وی اور ڈرامہ و بارش پاگے کے موقع بیا گئے نا پس غم دا پی ٹی وی اور ڈرامہ و چاند گرن آگے میں اس صاحب کی کریکٹر کو بیا میں اخبل اردو اور ڈرامہ و لکھا ایک انار دو بیمار غم خل کو لکھا کڑا اور ڈیر ملٹی کاسٹ پاگے کے شفیع محمد خدے دی بخی گلاب چانڈی خدے دی بخی آگو نے خلق پاگے کے ما پخپل او مہمان کریکٹر بنے ہو نرے بنے کریکٹر کڑے ہو پاگے کے زگا دا ایکٹنگ زما زیاد شوق نو کنا اور شوق خبرم دا بل ایکٹنگ دیر گران کر دے ایکٹنگ بے انتہا گران کر دے کنا زما کو دے سڑی کار نہ دے خدا جی نرے مرے میں کڑے تقریبا اصل ڈرامو کی میں کار کڑی بیا دا فردوس جمال سر میں او ڈرامے کے کارو کو دا ڈرامے نو مو مانگ شاید مانگ نمو ہم ٹی وی ڈرامہ وا بیا یو ریگستانی اور ڈرامہ وا لکلی اما وا ایکٹنگ میں پکلوا نے کڑو نن سبا یو ٹی وی ڈیر زبردست ایکٹر دے اگا پکیرو دے ڈرامے کو نم لالا زیادہ راضی کا نا اور دا پختو ڈرامے میں داغا ایویٹی خبر دا بارا کڑی دی باقی ٹیلی فلموں میں لکلی ہوں ڈیر دی ڈائریکٹ کڑی مم دی او یو فلم میں لکلی ہوں سلور جوبلی سلور سکرین دا پارا سلمے دا پارا ہے کہ جہانگیر ہوں ستاسو دا کوئٹی و ایکٹر ہو نعیم خان دغن شاید نو مو تاسو بے پی جانے او محمد حسین سواتے ہو دغا فلم نو مو زد چا غلام نیم اگا مو لے کو چھ بدے محنت و مزدوریاں دو باندے سب نکے گی دا زرگر غوندے ٹک ٹک کولو نا خدا دی چھ دا انگر غوندے یو گزار را پرے دا یا با جیل وی یا با ریل وی پختو غدا سے ٹیلی فلم چھ تا کار پکے کڑی بطور ایکٹنگ دا کار پکے کڑی ٹیلی فلم کارن ہما ڈیر فلموں کے کڑی دی خوش زما پر ذاتی طور پر چکم خوخ دی کنا ما زم یو مرگر دی عزت نواب دا غیو فلم مولی کلی ما دی آغا تصرف زمائی پاگے کے چکم ایکٹنگ ما کر دا نما دا سے لگے چی واقعی ما کریکٹر سر انصاف کرے دی کنا او بیا یو بل فلمو دا جرم انجام پاگے کیوں بھی لیڈ کریکٹر ما کرے ہوں نو خو زه نه وایم خو زما مرګری ما ته وایي چې تاسو ډېر ښه کار کړی دی بیا یو بل فلم و د هغه نوم جرم هغه جرم کې داسې و چې یو کریکټر و دم ډېره یو اهم خبره ده ډېره اهم خبره ده که نور زما ټولې خبرې کټ کې خدا خبره ته مه کټ کوای کنه زمونږ کې یو خرابې دا دی یو خرابې به مونږ کې دا دی مونږ به د جنای د پلار کریکټر نه کوو مونږ به د جنای د رول کریکټر نه کوو بس دا مونږ یو خرابې حالانکہ دا خود حالات عکاسی کو منگا نو دا یو فلم ریکارڈنگ کے تو زال تلاڑ نو اگر ریکارڈنگ کے جھگڑا ہو نو مائیں خیر دے اگر وہ دا یو کریکٹر دے سو کے کئی نہ اگر وہ منگ ددی جینا پلار کریکٹر نہ کو زکا دا ہو پکے دا جینا کریکٹر چھ دنو دا ڈما دا نو بیا ما سر خلق خان دی تے ڈمی پلارے نو ما یار خیر دے پروا نہیں تے سمر کریکٹر دے اگر یار یو دو منٹ دے مے زبے ہو کما یار نو ما گرے میرے آلا سپینا نہ ہوا سپین بلکہ گرا ہوا نا پاگا ٹائم کے پٹکے مٹکے موت اور زان میں بوڑھا جوڑ کو نو آگا فلم زی ہو تلے ہو سعودی عرب تن وال تم یو سڑی ماتے غیر ستا میں فلم کا تلے ہو حد تا پہ کڑے دے دو منٹ کریکٹر دے اگر تا سو ہو رہے گا نا نو آگا فلم چا کا تو نا کم چیز آگے پروڈیوسر ڈائریکٹر دے آگے بھوی آگے یار زاخ پر سننا نا گورم بار بستا گورم خزی تے ہم خیم مور تے ہم خیم نو یو دا مونږه مسله ده چې مونږ ته د جینا د پلار یا د رول کریکټر نه کوو نو دا کول پکار سید خان ورور دا ما ته ووایه چې د کراچی ټیلی فلمونه کامیاب کیږي ولینا
کراچے کی ڈیر زبردست فنکاران دی اس سوال دار آگئے چھے دا کراچے فلمون کامیابی کی ولینا دیگے وجہ دادا یو گتا اس تما ہوئے چھے دلتا یو سڑے دا کریکٹر نکے چھے نبا دا جنہ دا رول کریکٹر کئی نبا دا مور پلار کریکٹر کئی دین علاوہ چھے کم خبر دا آگا دادا من کی لوگوں نے دا اتفاق لگ کمے دے اتفاق لوگوں نے من کی کمے دے یو گو ایکٹر پدے خبر بانی جنگ کئی چھے زمان سینو نا کم دی نو دا گو ہر شید میار مطابق پکار دے گا نا مقدار مطابق پکار دے یو با دیوانی جنگی بلا خبر دادا چھے کیمرے مخی تا چلار دے با ڈائریکٹر شی دے با ڈائریکٹر خبر نا منی فنکار با دیر زبردست دی خود دے با ڈائریکٹر خبر منی نا اکثر ڈائریکٹر بیالار شی با پولا بانی کی نی اگو یار چھے ستا سو کوئی نو پخپلا کوئی اچھے پخپلا ہو کی نو چر تا ڈائریکٹر کی و چر تا عام فرق ہو دی دی کا نا نزک آگا فلم بیا یا چلی گی نا ستا ذاتی زون تا براسم بنیادی طور دا کمی علاقے خیبر پختنخوا کے ضلع ہزارہ سر زما تعلق تے او زما چکم کلے دے بفاوی ورتا ڈیر مشہور دے مانسیرے نا تقریبا یو وہ کلومیٹر مخ کے دے او دغا مادری جب میں پختو رہے جب ہم سب سے لگے بچیاں دستا کدھا نستا وعدے دی کڑے دی کدھا نہیں دی کڑے دی بلکل وعدے میں کڑے دے او سلور بچی میں دی درے میں زامن دی یو ملور دا بچیاں دی چک کبھی تعلیم نا تا دا کراچی پخار کے چک کبھی زمن زندگی روزگار دا چا دے روزگار خوز اصل کے مکینیکل انجینئر ہیں کراچی دیر غلط غلط کمپنوں کے زمان اللہ دیر غلط پلانٹوں نے فیٹ دیں خو اس دی میڈیا دا وجہ دنو ٹیم شمبر کولی اللہ نو صرف دغه سیټ ته شوی ما کني زه مکانیکل انجینیر یم ملازمت د یو ځای شته کده نشته دغه بول ټی وی کې دین علاوه نشته بول ټی وی کې څه شي زه وایس اوور آرټست یم ستا د پښتو د ډرامو یو بهترین ډایلاګ کوم مشته وای ډایلاګ چې سم ردی د دې مطلب دا وی د رائټر بچی وی ټول نو په بچو کې خوف بد نه کنه هغه د بار ټول خی زه تاسو د خپل ډایلاګ هم چې زما سم ڈرامے تا سو ہو رہے زما با ڈائلیک پاگا کے دیر مختلف ہے ڈیفرنٹ ڈائلیک بھائی کا نا خبر تا سو تیو ڈائلیک پہ مزا زما یو فلم مالی کلے ہوں چی پاگا کے زما یو مرگ رہی خواہ نو پاگا کے زا حالات چیدے نو ما دیا سے زیتا رہا والی چیزا بدماش جوشم او اگا انسپیکٹر جوشی نو اگا زما گرفتارے لراشی هلته زموږ سره خبرې مبرې کېږي نو هغې نه پس چې دی تماچه ما بس یو باسي نو زه بیا هغه ته وایم زه یم آخر دې د یار په ځای د سرکار په ژبه کې خبره وکړه که نه چا رښتیا ویلي چې د خار یار او خامار دواړه یو شان دي په آخر کې کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړي یره کتون کو تا پیغام سور کول دی هر سړی ماشاءالله یو اشتما ساده د پوا دی کنه هر سړی پوا دی نو زه دا پیغام ور کول غواړم چې یار دا پروگرام زمونږ کوره او په دې باندې بیا کمنټس وکړي چې موږ دا خبره خو کړې او که بدی وکړي نو خه خپل د پاره سره کول پکار دی دا بدی خبره به موږ څنګه ختميږي نو دې د پاره کمنټس وکړي تاسو تاسو به ډیره مهرباني تاسو کمنټس چې دنه او موږ د پاره اصلاحي ډیره مننه کونکو دا و سید خان چې موږ له تاسو سره د تفصیلي مرکه وکړه تر بل خوندور پروګرامو پورې مو پر لوی بادار سپارلی یاست د خدای په امان.